معترض کاندیدان وایي پاک رایې د مالی او اخلاقي فساد په بدل کې پلورل شوې. د کابل ولایت د ولسي جرګې ټاکنو معترضو نوماندانو یو ځل بیا د کابل ولایت د ټولو رایو د ابطال غوښتنه وکړه، خو د انتخاباتي شکایتونو کمیسیون ټینګار کوي چې د قانون له مخې به ټولو اعتراضونو او شکایتونو ته رسیدګي کیږي. د کابل نیوز درنو لیدونکو السلام علیکم، زه اسماعیل چاکر یم او تاسو د نن ځانګړی انتخاباتي بحث ګورئ. د نن بحث د معترضو نوماندانو اعتراضونو ته ځانګړی شوی چې پر موضوع به راسره له کابل ولسي جرګې ته معترض نومان عبدالقادر اوتخیل او لفرا ولسی جرګې ته معترض نومان عبدالناصر فراهی باسو کی ستړي مشه فرید الله سلطان څخه پیلوم د فرا څخه را پیلو فرا کی د فرا لومړنه پایلې هم اعلان شوې دي او هغه شکایتونه هم تر بریده چلل شوې دي. ستاسو قناعت حاصل کړی. سلام خدمت شما جناب آقای اوتخیل و بینندگان عزیز تلویزیون کابل نیوز. ما خدمت شما عرض کنم که اولی را بگیم، در فرا انتخابات فرا نه شفاف بود، نه آزاد بود، نه عادلانه، نه سری. اصلا به یک شکایت که تا به حال ما نتیجه از او را دیده باشیم که یک شکایت شده در ولایت فرا، کمیسیون شکایات او شکایات ها را ثبت کرده که به زود شکایت رسیدگی شده باشه، در ولایت فرا نشده. نمونه شه میگم، در تقریبا یک ماه پیش کمیسیون سهم شکایات که یا اسناد پیش ما هست، کمیسیون سهم شکایات 5 نامزد پارلمان ولایت فرا را به سارندولی معرفی کرد و در داخل شهر فرا و ولسوالی ها رای از اینا را باطل اعلام کرد. اما جالب این است، بعد از مدت 2 روز یا 3 روز رئیس کمیسیون شکایات به کابل بود، عاجل رفت به فرا، یک مکتوب دیگه صادر کرد که اشتباه شده. بله. یعنی شکایت ما که امی آرا را باطل کردیم و امینا را به سارندولی معرفی کردیم، یه اشتباه شده. امی سوال ما از کمیسیون شکایات میکنیم که اول چرا فکر نکرده بودی؟ اگر واقعا کسایی که بر علیه کاندیدا شکایت کرده بود و اسناد معتبر داشت، خب شما شکایت ها از چرا رای مثلا د کوم کاندیدانو رای باطل اعلان شوی چې برته دوی مکتوب په اساس برته اعتبار ورکړل شو؟ کاندیدا زیاد بود، از آقای سمیر الله سمین بود، از سرور عثمانی بود. اگر کاندیدا دی چی اوس په ابتدایی لیست کی دی؟ بله بله، کاندیدا از کاندیدای هم بود که فعلا در لیست ابتدایی است، از اونام اعلام شده بود. اما دوباره یک مکتوب کمیسیون شکایت نوشته کردن که این اشتباه شده و هیچ رأی باطل نظر اصلا به یک شکایت که در ولایت فرا کمیسیون شکایات رسیدگی کرده باشه، اصلا به یک شکایت کاندیدای ولایت فرا که واقعا اسناد معتبر که ما با رسانه هم شریک ساختیم در اختیار رسانه گذاشتیم، یک شکایت درست رسیدگی نشده که لااقل ما بفهمیم که فلانی جا 10 رای 20 رای 100 رای فلانی کاندید باطل شده. این در فرا اصلا دغه مسئله که تاسو د 5 کاندیدانو رای چې ول شکایت کمیسیون باطل اعلان کړی بیرته اعتبار ورکړ شو، تاسو دلیل څه بولئ چې ولې اول باطل اعلان شو بیرته بیا اعتبار ورکړ شو؟ اینا معاملای پشت پرده هست، معاملای پشت پرده هست. همینطور که از معاملای شکایت کمیسیون سره، بله بله دقیقاً همینطور، تا جایی که ما خبر داریم آقای افغانی رئیس کمیسیون شکایت، بعد یک چیز برای شما بگیم که واضح گپ بزنیم، پد گپ نزنیم بگیم که فلانی چه کار است. آقای افغانی رئیس کمیسیون شکایات ولایت فرا با بعضی از کاندیدها با هم جرامت کردن که همین شکایت، همین مکتوب هایی که شما به سارندولی دادین، همین مکتوب ها را شما دوباره یک مکتوب جور کنین که این اشتباه شده و نمیفهم فلان شده، این طرف طرف شده. کل کارا در کمیسیون شکایات کرده و 100% را ما برای شما اطمینان میدم کمیسیون شکایات ولایت فرا پولی گرفته، بخصوص خود آقای افغانی. چون چطور شد که تو روز پنجشنبه آمدی از فرا آمدی به کابل آمدی، وقتی که دیدی اونجا این مکتوبا ابلاغیا بر نامزدای معترض داده شد، عاجل روز یکشنبه حرکت کردی، باز رفته موت یک مکتوب را شما صادر کردین؟ آیا این چه رقم بود؟ چرا از اول امیر فکر نکردین؟ چرا 3 کمیشنر امضا کرده بود؟ تنها شما امضا نکرده، 3 کمیشنر و امرای خود رئیس کمیسیون شکایات، باز دوباره اومد یک مکتوب داده که اشتباه شده. او تاسو د معترض شو کاندیدانو په توګه امده شکایت برته له شکایت کمیسیون سره نه ده ثبت کړی چې د غوی له خو تاسو ته یو قانع کوونکی جواب درکړل شي چې ولې اول کې رای باطلی او برته بیا ولې اعتبار ورکول کیږي؟ ما اصلا هیچ کس جوابگو نیست. کمیسیون شکایات فرا که میریم میگه ما روان کردیم مرکز، مرکز که میایم به کمیسیون شکایات میایم میگه که هنوز از اونجا بر ما چیز تا حالا نامده. اصلا یک مسئله همی تا هست که در فکر کنم در بیشترین ولایات که هست و در کابل هم هست، یک مسئله سردرگم است. هم کمیسیون انتخابات به مردم، به کاندیدای معترض
یک جوابگوی صحیح نمیکنه، هم کمیسیون شکایات که راقر بگه که ما همین رای فلانی را باطل کردیم یا همین رای فلانی باطل نشد، رای پاک است. اصلا یک رقم سردرگمی است. او شکایت کمیسیون کمی خبرپانی چی ورکوی زین وختونو دلته په کابل کې هغه علنی غونډه کوي، هغه علنی دغه شکایتونه سیری څوک چې د استناف خوایي کوي هغه لپاره هم جواب وای. په فراکه کې دغه علنی غونډه ونه شوې چې معترض نمایندانو ته ور باندې قناعت ورکړ شوې شده. در برای ولایت فرا هم در کمیسیون شکایات مرکزی در کابل شده، مگر فقط یک جلسه استناف خواهی نمایشی است، هیچ دستاورد دیگه نداره و هیچ دستاوردی هم نداشته. کاندیدای معترض هم خواسته بوده، کاندیدای دیگر هم خواسته بوده، مجلس کردن، فقط همون یک چیزای رد و بدل شد، هر کسی یک چیزو گفت دیگه پشت ازو هیچ نگشت، دیگه تصمیم جدی هیچ کمیسیون شکایات در قبال ولایت فرا نگرفته. و گپ دیگه در ولایت فرا تمام ریزالشیتا، تمام مواد اساس هلیکوپتر سقوط کرد، بایومتریک، دستگاه های بایومتریک 60% سوخت. همین هلیکوپتر چه سقوطو که پاگه که در رای صندوقونو دقیق سرنوشت پارده است، معلومات درکل شوی؟ هیچ معلومات بر ما نه کمیسیون انتخابات داده، نه یک تصمیم قانع کننده کمیسیون شکایات گرفته. چند وقت جلوتر خانم حقمل که یک از کمیشنرهای کمیسیون سم شکایات است، او در مصاحبه با بی بی سی گفته بود که فرا مشکلات فرا زیاد است، که داخل از او هلیکوپتر که سقوط کردم با دستگاه های بایومتریک 60% و مواد حساس 100% سوخته، که هم کمیسیون شکایات هم کمیسیون انتخابات قبول داره، ولی تا حالا هیچ یک نتیجه ای که بتونه قناعت کاندیدای معترض ولایت فرا را فراهم کنه، نه کمیسیون شکایات کردن نه کمیسیون انتخابات. راگر زدم داشت فرایس او تخلص د کابل موضوع هم ډیره جدیده په د کابل معترضو نمایندانو خپل لارینو ته دوام ورکړ چې دوه ورځې وړاندې هم یو لارین وشو، بل اخر د رایو د ابطال وختنه کېږي. کابل کې دغه موضوع کوم ځای ته رسیدل، ځکه د کابل شکایتونه اوس د ولایت په ولایتي دفتر کې د شکایتو کمیسیون څیړل کېږي. هلته تاسو شکایتونه خپل ثبت کړي دي؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. په پیل کې شاکر صاحب سلام تاسو ته، همدارنګ فرای صاحب ته، د کابل نیوز تلویزیون ټول لیدونکو او اوریدونکو ته وړاندې کوم. وعلیکم السلام شاکر. او ګورئ هغه مشکلات چې موږ په بار بار په ټول رسنیو کې باندې بحث کړی دی، همدارنګ فرای صاحب اوس باندې د فرا ولایت مشکلات ټول مطرح کړل، سکوت کړی ټول اساس ټول د منځ ته لای، او بیا هم الته وروسته بیا نتیجې اعلانېږي، نو څنګه به موږ کولای شو چې د کابل نتیجې حد اقل د سیو نتیجې اعلان شي، چې هغه د خلکو لپاره او د ټول کاندیدانو لپاره حد اقل قابل قبول وسیږي؟ یو مسله دا ده چې په کابل کې هغه شکایتونه چې درج شول او بیا وروسته ور باندې د شکایتو کمیسیون پریکړه وکوله چې د کابل رای د دغه شکایتونو په اساس باندې باطل اعلان کړلې، او وروسته بیا د حکومت په منځګړیتوب باندې دواړه کمیسیونونه سره کېناستل، او بل اخر بیرته داسې نتیجې ته سره ورسېدل چې هغه رای بیرته خپل مسلې نه واوښتل. نو بنا اندلته اوس یو ډول داسې یو حالت رامنځته کړی دی چې موږ وایو چې شکایتونه درجم کوو، کلاړ شو، شکایتو کمیسیون سره خپل اسناد هم شریک کوو، او هغه څه چې موږ سره په لاس کې دي دا مور سره شریک، بل اخر ځای نه نیسي، ځکه په خپله باندې شکایتو کمیسیون په هغه وخت کې چې دته موږ اسناد ورسولي ول ټولو کاندیدانو د کابل نه تقریبا 11000 شکایت ته مسله رسیدلې ول، چې دغه نو وروسته به شکایتو کمیسیون د کابل رای باطل کړل، ور بیا هم هغه د باطلې دوه مسله د مستر زرو پورې شکایت رسد شوی دی، او د هزار شکایتونو بعد کابل په هغه ولایتي دفتر کې د شکایتونو کمیسیون ارزول کیږي، اوس هغه پروسه خی یو څو ورځې وروسته هغه پروسه ختم شي. تاسو د یو کاندید په توګه چې تاسو شکایت هم د اوس د ولایتي دفتر کې د شکایتو کمیسیون تر ارزونې لاندې دي، تاسو څه معلومات درکړل شوي دي د ارزونې څخه؟ کله چې موږ هلته شکایتونه ورسوو د رسنیو نه وروسته بیا معلومات ترلاسه کوو، موږ سره په مستقیم ډول باندې د دې پاړه باندې هیڅ شریکیږي نه. د شکایتو کمیسیون یا د انتخاباتو کمیسیون هر هغه اسناد چې موږ شکایتو کمیسیون یا نورو کمیسیونو ته ورکوو، هغه موږ بیرته د رسنیو د ادرس نه اورو. یعنی هیڅ داسې شکایت تر اوسه پورې درج شوی نه دی چې هغه په مستقیم ډول باندې د کاندید سره بیرته د معترض کاندید سره چې هغه د شکایت درجوي بیرته د کاندید سره په مشترک ډول باندې پغې باندې کار وشي، ارزیابي دي شي. هیڅ داسې سندې رامنځته شوی واځي تا نه شکایت اخیستل کیږي، دا چې رسیدګي په کوم ډول ورته کیږي د پردې تر شا دي ټولې مسلې. بله، تر اوسه پورې داسې شکایت نه دی درج شوی چې موږ درج کړی یو موږ هم په دې کې دخیل اوسي ګو موږ ورته پاس نه ولې ځینې علني غونډې کوي مخکې مې فارې سب په دې موضوع باندې باسو شکایت کمیسیون ځینې علني غونډې کوي
او د څار بنسټونو سره چې مونږ خبره کړې ده هغه هم ویل دي چې شکایتونو کمیسیون چې کومه علني غونډه راغواړي په هغه کې کوشش تا کوي چې هم معترضونو ماندانه ته قناعت ورکړي او هم د څار بنسټونو دغه بهیر وڅاري چې دوی دا شکایت څه ډول ارزوي. ګوري کچیر د څار بنسټونو ته قناعت ورکړل شوی وي کچیر ته مونږ ته یا معترض کاندیدانو ته د کابل قناعت ورکړل شوی وي په دې څلور پنځه ورځ کې په کابل کې لارونه پای ته رسیدلي ول ولې هر ورځ دلته لارونه کې ولې هر ورځ دوی دلته لارې بندیږي هر ورځ خلک راوځي د خپل رایو د غوښتنو په خاطر د خپل حق د غوښتلو په خاطر باندې لارې بندوي د کابل څلور دروازې بند کړلې بنا اندغه مسله دوی واز رسنې تر اباسي چې دوی وایي مونږ حق اقدار تر رسو او مونږ شکایت تر رسیدګي کوو او دوه درې نفر ځان سره بوزي بیا وایي چې مونږ کاندیدان موترز کاندیدان هم راغوښتي ول او غوښ سره ماغه څه مسایل چې ول هغه مر سره شریک کړل اصلا د څه نه دي شوی کچیر د څه شوی ول اوس به لادینونو هم پای ته رسیدلی ول اوس به مونږ اعتراض نه کوو خلکو هم په باندې قناعت کړي او خلکو هم ویلو چې یار بالکل سم دي شکایت تم رسیدګي وشول او بل اخر حق به حقدار تم رسیدي مسله ټوله دا دی شاکر صاحب چې دلته د هغه وخت نه چې کله د انتخاباتو په کمیسون کې مشکلات رامنځته شول د هغه وخت نه رامنځته شول چې دولت اعلان وکاو چې په انتخاباتي سیستم کې به موږ یو مطلق یو بنیادی تغییر راولو بله د دې نه راپدې خو ته دلته هم مالی سیستم رامنځته شو هم په خارج کې بیرون پیسې کته پورته شول او هم دلته په خپل باندې په کمیسون کې دوه ډول فساد په کمیسون کې زیات شوه دی یو دا دی چې د دولت د اعلان د دغه اعلان نو وروسته په مطلق ډول باندې د کمیسون پر راس کې ډوړ پړو چارواکو د سی فساد ته زمينه برابر کړل چې دوی پوښول چې موږ په آینده کې نه یو موږ د ریاست جمهوریت په انتخاباتو کې نه وی موږ په راتلونکو ولایتي شورا په انتخاباتو کې د غزنی په انتخاباتو کې موږ پر راس کې نه یو نو بنا ان کمیسون تغییر کوي نو راځه هم دغه وخت دی ځان خلاصو ولی دوی سره دغه وېره نه و چې کچری دوی نشته ولې د عدلی او قضایي بنسټونو مشته دلته خلک هم شته چې دوی په پښتنه کوي چې ولې فساد ولې تردیبری د فساد کوي دوی په دې باندې ډیر تاکید کوي چې هر څوک په موږ باندې نیوکه کوي او څوک چې د فساد تور په موږ باندې پوره کوي موږ ته د اسناد راکړي زوی مکل چې د یو نیم میلیون مسله د یو نیم میلیون ډالر او مسله رامنځته کیږي د دوه کسانو ترمنځ څنګه موږ کولی شو په هی باندې موږ اسناد ترلاسه کړو د دې اسناد ډیر مشکل دی چې دوه نفر د من جوړ جړې را منستکیږي واغال ته زی د یو اکاونټ بل اکاونټ یو نیم میلیون ډالر یا څه باندې یو نیم میلیون ډالر سره کته پورته کوي دغه اسناد مونږ نه شو تر لاسه کولای دا ګوري مطلق یو اشتباه خبره ده شاکر صاحب چې زه د وکولې شم په دغه نشته امکانات باندې په دغه وضعیت باندې چې مونږ ته د خپل رائے معلومات نه کیږي بیا مونږ وکولې شو چې حالت لا شو د یو نیم میلیون ډالر او معاملې د دوه کسانو ترمنځ کته پورته کیږي بیا دغه نه مونږ اسناد موثق تر لاسه کو په دراو دلته عدلی او قضایي ارګانون ته وړاندې کوجی دا د دوی فساد د دوی باندې ورندی تاسو باور وکوي چې د انتخاباتو کمیسون په د هیواد بهر په دوبی او په ترکیه کې د پیسې کټو پورته شوې دي وروسته د هغې نه بیا تکرار اومه چې کله دولت اعلان وکړو چې په کمیسون کې بنیادی تغییر راځي دغه نه وړاندې په انتخاباتو په کمیسون کې چې فساد او سره رسیدلی وو هغه د ټیټ هوغو مامورینو په منځ کې وو چې وګړي را شمیر نه کوله د صندوق نه رائے راخلو په میز باندې ځان ته اچول او شمار شکاو حالت فی رائے په 2.5 زره نه پورته 2.5 زره افغانۍ نه پورته په 4000 5000 او حتی $100 $200 حتی اخره کې $300 د فی رائے قیمت جګ شو او بیا به هغه کسانو الته شل رائے په شپېتو رائے واړول به بیرون پیسې ته سره په کمیسون په مخه کې سره تسلیم ولې اوس په دغه اعتراض د اعتراضي کسانو کې چې دا کاندیدان زیاتره اعتراض هم کوي لانی بندي په دې کې هغه کسان شته چې تر پرونه پورې دوی الته په فساد باندې ککړول دوی په دنه په کمیسون کې پیسې ورکولې دوی په رائے په پیسو باندې اخیستل په صندوق کې رائے زیاتولې ولنن دوی هغه فیصدي چې دوی ته معلوم او دوی د فکر کاوه چې موږ به په 2000 یا 2500 باندې یا څه باندې 2000 باندې به ووزی ځکه اوازي امدا ډول ولې درسنۍ نه چې داسې په کابل کې په 1320 رای باندې نفر کول شي چې لار پیدا کی ولې دوی د ګراف نه خبر نه ول چې یو نفر دوی په $100 باندې رای اخلي الته نور د سزمریان ول چې وګوي په $400 یو رای اخی سلا په فساد باندې دا ګرځو دا دغه مسله تاسو سره بیا بحث کوو چې بل اخره کله په کمیسیون کې تر دې بریده خبره وا نو دوی سرنوشت یوازې آیا په دې باندې چې دوی لراس څخه لري کیږي دوی راتلونکي ټاکنې نه مدیریت کوي نو راځي چې رقم فساد وي کو نو دوی نه به څوک پښتنه نه کوي راګرځم تاسو سره فرسی د فراکه د امغه چورلکه د سقوط څخه ورسته کوم صندوقونه چې په هغه کې ورک شوې دي کوم اسناد چې ورک شوې دي تاسو دغه تروزه پورې هیڅ ځواب نه دا ورک شو فکر کوي چې په امغه کې چې کوم رائے ورک شوې دي هغه چاته حساب شوې دي څه ډول حساب شوې دي او دا شماره څه ډول شوې ده امی وقتی که هلیکوپتر سقوط کرد ای خوب بهانه شد هم برای کمیسیون شکایات و هم برای کمیسیون انتخابات فرا
و هم برای کمیسیون شکایات و کمیسیون انتخابات مرکزی در کابل. وقتی که هلیکوپتر سقوط کرد، مواس و تمام جریانات ها را که خود کمیسیون هم در یک کنفرانس خبری گفت که 100% مواد اساس و 60% دستگاه بایومتریک از بین رفته سوخته داخل هلیکوپتر. اما از همون روز چند بار همون رأی تغییر کرد، کسایی که اول بود دوم شد، کسایی که دوم بود سوم شد، کسایی که بسیار پایین بود رأی از اینا بالا شد. خلاصه اینو برای شما بگویم که بسیار یک تجارت خوب جور شد، یک تجارت خوب برای کمیسیون انتخابات، برای کمیسیون شکایات جور شد به بانه ازی که در هلیکوپتر اون چیزا سخته، دستگاه های مواد اساس اینا سخته، اینا آمدن دوباره ریزلشیت های نو جور کردن، داخل صندوق ها انداختن، از طرف شب داخل صندوق ها، داخل همه گدامی که از کمیسیون انتخابات بود که تمام صندوق ها اونجا بود، اما دوباره ریزلشیت ها و اینا را جور کردن که یک کاندید مثلا 10 رای داشت او را 20 رای جور کرد، 50 رای جور کرد، همونجا دیسکوری کرد، هر رقم که اینا شد همونجا انجام داد. و من از کمیسیون شکایات فرا همین را پرسان میکنم، وقتی که شما در ولسوالی خاک سفید شما رأی یک کاندید به نام آقای نصیر فرایی که فعلا هم جزو یک از برنده ها هست، شما آرای از او را باطل اعلان کرده، باز چطور باز شد که شما تقریبا 200 و چند رأی از اینا را باطل اعلان کرده بود، هم داخل مرکز شهر فرا و هم داخل همون ولسوالی، ولی باز دوباره همون مکتوبه که دادن باز دوباره بر از اینا گفتن که نیم اشتباه شده رأی از اینا یک دانه باطل نشد؟ تا تاسو تخپل از رأی حساب شوی دی چی بالاخره اعتراض بده که ویشه پا التا تقلب شویده درغلی شویده؟ من یک چیز برای شما میگم که ما اگر صدای خود بلند میکنیم برای آقای اوتک سیبم معلوم است، ولی اینا کاندیدای از اینا باخته بله. نه ما یک تیم جور کرده بودیم، مهم نیستم که از ما چند رأی بوده، فلانی چند رأی بوده، فلانی چند رأی بوده، ما میخواییم وقتی که ما هر کاندیده همین شعار وقتی کمپانیای خود میده که ما از رأی پاک مردم دفاع میکنیم، ما یک تیم داشتیم، ما تنها از رأی خود دفاع نمیکنم، ما از رأی تیم خود دفاع میکنم. شاید در اون تیم 20 نفره ای که ما هستیم شاید یک نفر از او یا دو نفر از او بیا فلان که مثلا رأی بازشماری شوه و به شکایت های ما توجه شوه، شاید دو نفر بیا، کلگی خو نمیم، 42 کاندید دو دفعه 42 کاندید خو کلگی نمیه که بیا به پارلمان بیا، چهار مرد میه، یک زن میه، جمله 5 تا میه. ما به حساب تیم کار میکنیم، ما به حساب شخص کار نمیکنیم، ما به مردم خود که وعده داده بودیم، امرای تیم وعده کرده بودیم که ما و شما به جلوی تقلبا رو میگیریم تا آخر هستیم. علیال اعظم تیم ما هر کس که بره ما هیچ مشکل نداره، مهم خودم نیستم که ما برم، اصلا هر کس که بره دی او تما دا کیږي چې پراتونکو څو ورځې کې به د فراب الاخره نهایی پایلې هم اعلان شي. او شکایت کمیسیون یو وعده دا ورکړی و چې دا ابتدایي نتایج دی په دې کې اتمن بدلون راځي، ځکه دوی شکایتونه څېړو، د شکایتونو له څېړلو څخه وروسته به دغه لیستونو کې 75% پورې د بدلون خبره هم شوې ده. تمه لري چې شکایت کمیسیون به د فراب لیست بدل کړي. بیشتر او تاکسی به هم گفت هیچ کس خبر نداره که اینا داخل کمیسیون ها چیکار میکنن، اصلا خود همین کاندیدا که فعلا برنده است یا بازنده است، هیچ کاندیدی هیچ کس خبر نداره که امشب نتایج ابتدایی فرا اعلان میشه کی هست چی هست، در هیچ کجای دنیای تو ما ندیدیم. باید لااقل همون برنده ها معلوم باشه که فلانی فلانی برای شما برنده است، ما دو روز بعد لیست اعلان میکنیم، ولی هیچ کس خبر نداره، پشت پرده هست. ما برای شما میگم شاید امشب در لیست فرا که گفتن امشب اعلان میکنه بلد. شاید امشب در لیست فرا احمد باشه، اما در دقایق آخر محمود باشه. اینا ما برای شما اطمینان میدم. شکایت کمیسیون سرم دغه چنه بازی روانه. بله بله بله. هم امرای کمیسیون انتخابات، هم امرای کمیسیون شکایات، امرای ارضی روانه، هیچ کس نمیفهمه. تا دقیقی که خود رئیس کمیسیون انتخابات به زبان از اون مردم نشنوه، هیچ کس که باور نمیکنه که کی هست، کی نی هست، کی رای بالا داره، کی چیکار است، آیا به شکایات های مردم رسیدگی شده نشده، هیچ کس نمیفهمه، خود کمیسیون میفهمه. حالا برابر اگر زمتا استاد ادخل سب د شکایت کمیسیون نو بعد مرسل د کابل د پایلو په برخه کې مخکې فرایس شکایت کمیسیون اندم نو وکاو کړه چې حالتام چنابازی کیږي، حالتام د مالی فساد لوی دوسی موجود دي چې فرایس بور باندې باسو ک تاسو ستامل لري چې د کابل پایلو سره به شکایت کمیسون څوک
زمنګ تما د دې شکایتو کمیسون نه چې دوی هدا اقل وکول شي د پښتنه وکوي چې په لومړی ورځو کې د ټاکنو خپلواک کمیسون اعلان وکاو چې په کابل کې څبان د څلور لکه رای استعمال شوی دي او اوس چې نتیجه له صندوقونو راوځي څبان یو میلیون رایو ته رسیدلې دي. دا رای د کم شوی دی یا خلک وایي راغلي رای استعمال کړی دي. د دې ټول شکایتونو د دې ټول اسناد هلته وجود لري په شکایتو کمیسون کې، ځکه تاسو په جریان کې اسي څبان د څلور لکه کسانو په کابل کې انتخاباتو کې ګډون کړی وو. کومنګ تاسو اوسوز او هر پنځو نفرو کې پنځه نفر راتاو کو او د یو سروې په شکل باندې پوښتنه وکړو، ښایي په پنځو نفرو کې یو یا دوه نفر په انتخاباتو کې ګډون کړی وي، ځکه دا پروسه په داسې ډول ول چې زه د یو کاندید په توګه باندې لاړم په خپل سیمه کې مرایه ورکول. ما یوازې په دولس دقو کې یو رای استعمال کړل ځان لپاره، دولس دقو کې چې ما رای استعمال کړی نو تفکر وکړو هغه کسان یا هغه د کلیو د بانډو بیسواده کسان، هغه کسان چې دغه سیستم سره آشنایی نه لري، هغوی به په څونه وخت کې یو رای استعمال کړي. شاکر صاحب، د همدغو ټولو شکایتو اسناد اوس د شکایتو د کمیسون سره وجود لري. زمونږ تمه د ټاکنو د خپلواک کمیسون نه په مطلق ډول باندې د ټولو معترض کاندیدانو د ټاکنو د خپلواک کمیسون نه نور تمه شکېدلې ده، ځکه هلته فساد اوج ته ورسېده. په خپله باندې لوړ پوړو چارواکي په ښکېل ول برین پکې ښکېل ول، نو بنا ان زمونږ تمه چې کېږي اوس د شکایتو د کمیسون نه کچیر د شکایتو کمیسون لکه څنګه چې فرایس به اشاره ورته وکول په دغه ډول باندې دوی هم په دغه فساد کې لاس ولري او دوی اوس د فساد پر لار برابر کړی وي په دوم پړاو کې، نو بنا ان زمونږ تمه بیا د هیڅ انم نه کېږي. او یو مسله تاسو ډېرې مهمه مسلې ته اشاره وکړه په ما اولو خبرو کې، چې تجارت هم اول په ټیټه کچه روانو دغه د رایو د بیا شمېر کې، او بیا چې کله خبره دې ته ورسېده چې لوړ پوړي چارواکي د کمیسون په دې نظر شول چې ښایي له دندو څخه لرې شي او ښایي دوی راتلونکي انتخابات مدیریت نه کړي، نو ډېر په لوړه کچه فساد ته لاس واچو. فکر کوئ چې دوی سره به حسابي نه کېږي؟ دوی به یوازې له دندو لرې کېږي که چېرې حسابي نه کېږي ورسره؟ ستاسو غونته د معترضو نمایندانو چې ادعا د رایو لرې یا نور نماندان چې وای رائے او سره لوبي کړی دي، دوی سره به حسابي څوک وي او څه ډول حسابي باید ورسره وشي؟ شاکر صاحب، په 1909 هاتیا کې متاسفانه چې کله انتخابات ترسره شول په همدغه ډول باندې په غو وخت کې هم لارونه کېدل، په همدغه ډول باندې د قانون تطبیق غوښتنه کېدل، په همدغه ډول باندې خلکو غوښتل چې خپل حق ترلاسه کړي. ولې متاسفانه په غو وخت کې همدغه سي مافیایي کړي چې په کمیسون باندې حاکم ولې اوس هم څنګه چې حاکم دي، په همدغه ډول باندې نتیجه اعلان کړل او بل اخر هغه کسانو پرلمان ته لار پیدا کړل چې تر اوسه پورې د اته کال کې د افغانستان خلک ته نزوريږي، د اته کال کې چې د افغانستان د خلکو کوګه د پخول اند کړی دي. زمنګ هيله داد چې دغه فساد چې اوس تر سره شوی دی، هدا اقل اغه اړوند ادارې خپل شکایتو کمیسون او اړوند نور دولتي ادارې چې په دې برخه کې مسولیت لري، باید دغه ټول شکایتو او دغه ټول مسلو ته باید رسیدګي وکوي، ځکه دا صحیح دی چې معترض کاندیدان په دې ورځو کې د څو ورځو لپاره لارې بند کړي او څو ورځو لپاره دوی سرکونه بند کړي، اعتراضونه وکړي، مظاهره وکړي، ځکه د افغانستان اساسي قانون شپږ دېرشمې ماده په مطلق ډول باندې هر فرد ته دا حق ورکړي چې مسلم حق د غوښتلو په خاطر باندې حق لري چې ته مظاهره وکړي او د خپل حق د غوښتلو په خاطر. اما دا به تر څو ورځو پورې دا د 15 ورځو د پاروی او دویم په دې باندې پویږي چې بل اخره خلک هم خستکیږي، مترس کندوماندان هم خستکیږي او دوی زتی رسانی نه دي. بالکل یو مسله هم شته چې دا کسان کله دندو لري شي چې د دومره لوړ فساد خبره ورسره شوې دي او په دومره لوړ فساد کې تورن پیژندل شوې دي، دوی به تل دندو لري شي بیا به یا مشاور وزیران شي یا به په ولځ کې زمون هی لگا دی چې دا اصل به داسې اوسونه شي، ځکه دا ځل هم حکومت به په دې برخه کې به خپل مسولیت په سمته وګونه تر سره کی، ځکه حکومت اعلان کړی چې دوی سره به حساب کتاب کیږي او دوی به بل اخره په کمیسون کې یو بنیادی تغییر راولي. زمونږ ته هم دا دی چې کچیر تا خلکو حق تر لاسه نه کړو، هدي اقل دغه وروکول شي چې دوی منغه قانون تطبیق او بل اخره دوی د قانون منګولو ته ورسپاري. او باز جنبندي کو پيوي جمله باندې فرایس بو سکول پکار دي په داسې وضعیت کې چې د پارلمان نهایي پایلو ته خلک منتظر دي، هل لار تاسو سره څه ده؟ ډیر لن راته وایي. به نظر من هیچ راه نمانده دیگه امشب که اعلان کنه چی راه، هیچ کار نکرد کمیسیون شکایات انتخابات نتایج هم اعلان میکنه، مردم میگه هر کاری که هر کاری میکنه پارلمان بیا بوله که دغسی اعتراضونه و نتیرل شی شکایت ای پارلمان از پارلمان قبلی بدتر میبینم. من او ادخل سب استاسو نظر سر سب دازل که پا هم دغه دول بانده ده پارلمان نتیجه لکه چنگه چی لمری پایل اعلان شیدی که پا هم دغه دول بانده و روستهی پایل هم ده طور و ولیتو بساطه ماند اعلان شی. دازل با پارلمان ده پخوانی پارلمان سره توپیر پدې کې وی چې وی ځینوی
زمکه غصب ول یو زین نور هغه موږ تاسو ته عمل معلوم لغوی به هغه کارونه کوي دا ځل وا یوازې د وزارتونو یوازې د دولت د چوکاټ نه او د مرستندوی ادارو نه هغه قراردادونه چې تر لاسه کیږي ټول بم دوی په خپل باندې تطبیق کوي ځکه دا ټول هغه کسان دي چې میلیارډونو ډالر مرسته یا بودیجه همداسې لګیږي بالکل د کابل فایل دا وخوده چې دلته هغه کسان لاره پیدا کړي چې دوی په خوا قراردادونه اخیستل د وکیلانو سره یې جوړ جاړي د رسیدل یو میلیون یو نیم میلیون ډالر په مقابل کې دوی قرارداد که کاو دوی پوشول چې منګ یو نیم میلیون ډالر یو وکیل د ورکو ور ځان د کاندیدو خپل او پارلمان کې زمونږ تورې پیسې هم سپینې شو دوی په خوا کې به زمونږ پیسې چې بي ځای سي یو بل وکیل د ورکو خپل به ارسه تر لاسه ډیره مننه کور مدان چرال په موضوع مر سره باس او ګرن لیدونکو تاسو ډیره مننه چې تر دې د موضوع ملتیا کوله تربیه مو الله ملشه.